ملګری ملتونه وایي په افغانستان کې هر کال په هرو سلو زرو یا یو لک خوزه کې چې ماشوم زیږوي درې نیم سوه یې مري. شپاړس کاله مخکې یعنی په 2002 کال کې دا شمېر 1400 و. پر ماشوم د ښځو د مړینې دلیلونه دا دي چې په افغانستان کې پوره او سمې روزل شوې قابلې نشته، ښځې ډېر ماشومان زیږوي، په کم عمر کې ښځې میندواري کېږي او پرله پسې ماشومان راوړي. په پاکستان کې هم دا ستونزه هغومره لویه ده. نن په ستاسو غږ کې موږ پر همدې خبرې کوو. دا پوښتو چې په افغانستان او پاکستان کې د زیږون پر وخت د میندو د مړینې مخه څنګه نیول کېدای شي. نو تر هر څه وړاندې په کابل کې د ځینو دوستانو نظرونه لومړی ګورو او بیا به له تاسو سره خبرو ته دوام ورکړو. خاوان د خپل منوارې ښځې سره ښه رویه وکړي، هغې پاملرنه وکړي، هغې سره مهرباني وکړي، نو زه فکر کوم چې د منوارې ښځې مړینه کچه ډېره کمه کېدای شي، ځکه منوارې ښځې د محبت ته ضرورت لري، پاملرنې ته ضرورت لري. دوی خو څو دلیل لري. اول دا چې حداقل باید یو کال دوه کاله وقفه ورکړي دوی ماشومانو ترمنځ تر څو بل ماشوم پیدا کړي، ځکه دا خپله د ماشوم صحت هم ګټه رسوي او خپله د مېرمنې صحت هم ګټه رسوي. یو خبره، بل وخت په وخت هغه ډاکټر ته مراجعه کول، د ډاکټر ته مطابق لارښود، کوم لارښوونه چې ډاکټر ته کوي د هغې مطابق عمل باید وشي، او کله چې اخري میاشتو ته نږدې کېږي نو باید دنده کارونه جلوګیری وسی. باید دا خدای چې امیدوار سي، باید وخت په وخت ډاکټر ته ویوړل سي، باید معاینات وسی، باید خپل خوراکونه ورته ورکول سي، باید همیش بس موږ سره مرسته وکړو. په پاکستان کې هم په هرو یو لک خوځو کې چې ماشوم زیږوي نږدې 200 د زیږون پر وخت مري. د مړینې په هغو سیمو کې ډېرې بې چې روغتیایي مرکزونه قابلې او دارو درمل پکې هغومره نشته. البته شمېرې د 2012 کال دي. همدغلته کوټې ته ورځو. نایله قادر د انټرنټ له لارې راسره ده. نایله جانې، ته په خپله ډاکټرې، ستا په نظر، ستا په خیال د زیږون پر وخت د ښځو د مړینې عمده لاملونه څه دي؟ دلایل یې څه دي؟ ولی خزمری؟ السلام علیکم. دا خو مطلب دا ټولو معلومه د سزمش په وطن کې او ډیر زیات پښتنو کې د مکشانو زړدل به زیات دي، او له وخت سره سره کورنۍ تدایي سي سي د شذو چنان پیدا کول ډیر اسانه کار دا، او هیڅ کیسه نه غواړي، او لکاول کښنی سر سره کدی زامت تر سره وکړي خو له نور کښنان سره هغه زامت نه کوي. نو اشه زه پریږدي داغه په صورت کې د نیوټریئنټس کمی سي، داغه په صورت کې د وینې کمی سي، نو هغه رقم سہولیات ورته نه ډاکټرانو ته نه بیايي. له وخت سره سره کم ارې شځه ته کم سي حامله وي او کښنی لکښنی سره وي، هغه ته په کار د سي په میاستو کې په دوه کې لازمي ډاکټر ته ولاړ شي په دا ټولو نو میاستو کې، او بیا د ماشوم د زړدلو پس دا غیر ډېر ښه خیال وساتل سي، دا غیر خوراک سره خیال وساتل سي، تراغل نه مخه او تر هغه پسته. نو په دې کې که د هر څه موږ خیال نه وساتو او غلطیان یې وکړو او یا شي ډاکټر ته نه بوزو یا پر وخت نه ورسو، نو دا د مرګ باعث جوړېدای سي. او افسوس د دې خبرې د سي هر کال په زراو او په سلاو ښځې مړې کېږي د دې له وجې سره. ستا په نظر امکان لري چې مثلا په کوټه کې په خلکو کې دغه رواج شي یا خلکو ته دغه پوهاوی ورکړل شي چې د لبندوارو مېرمن سره چلند څنګه وي، دغو خوراک ته څنګه پام وکړي، د ماشومانو ترمنځ فاصله یې څنګه وي؟ امکان شته هلته؟ ولې نشته؟ ولې سي تعلیم سي ده هغه ډېر ضروري ده، د هر څه دپاره، د میندو تعلیم، د کورنۍ تعلیم، د مشرانو تعلیم. نو ولې نه کېږي د مشر تعلیم؟ ولې سي یو خو په غربت ده، موږ سي یو مسکینان یو، دونه زیات وسنه لرو چې موږ سي دا هر چا ته ورسېږو، ځان تر دې اله پورې ورسو، سي هغه پوه کړو، هغه خبر کړو په شو په بعد. خو بیا هم دا کولای سو موږ که لږ کوشش وکړو چې له کورنۍ څه شروع کړو، کورنۍ ته ورسو، پر د کور پر منځ کې خبره وکړو او دا پوه کړو. نارینه دې دا ځان پوه کړي سي خپل ښځه ضروري ده، هغه د کښنې د ساتلو دپاره، د هغه د کور د ساتلو دپاره، که ته دا نه وساتې که دې د دې د خوراک او د دې د آرام خیال نه وساتي او پکښنیانو کې فکوان نه راوړي، هیڅ وخت نه کې راوړي، نو کېدای شي سبا دغه له موږ سره موسي، نو تعلیم موږ کولای شو سي داسې وسي. ډېره مننه نایله جانې. کور دې ودان ورځو کندهار ته، هلته حیا زیور سره د ټلیفون پر کرخه ده. حیا جانې ته ورځو، همدغه پوښتنه به له حیا وکړو. د سړو خبره نایله جانې وکړه. حیا جانې، په افغانستان کې امکان لري چې خوځو ته دغه پوهاوی ورکړل شي چې
څنګه کولای شي خپل د منواري خیال وساتي ل خپل کورنۍ سره خبري وکي امکان لري خزه څنګه کولای شي چې د خپل ځان خیال وساتي او د مړيني اغه اندازه راکمه کی السلام علیکم خنا جانی و علیکم سلام او ولنه راي دا یو اما په هواي دي د اوس پلان وات نور پلان تدبیر د تام سیګ دي ته د مور او ماشوم مړینه وات هم له پاکستان دی دا خو موږ څه په ام لګي چې ارم موږ غوري پخ باندې د لوی سټوروم او د لوی سټان د ولادت خو څه دي ماشوم پیلا کی خو دا خلک چې دي تمام نرمه وطن نسبت په خواته دي سم سیوی دی راځي دی ګر کې کوم پر دي خو یو د یو ځنه شي دا څه نو په شکل چې دي خپل ځان شر خل نه ساتلای دي په دې نه په هوښ دی څه وخت کم وخت قابلیت واسي په کم وخت به خپل معنات وکي او د ری وخت ده هم دي د څه مله نه کوی چې تاسو هم راخلی ډېر مننه کور دی ودان حیا جنې و به خج استاد ټلیفون کرخه داسې صاف نه راتلنو غوندې چیز مونږ لیدون کوستا غاغ اوریدلې ژوندې وسې چخپنونه کې برخه را سره وخت نو د بی بی سی پښتو نړۍ دا وخت پروګرام ګوري سسغاک برخه د لومړی برخه محمد عمر په دومه برخه کې هم پرمدې موضوع باندې له دوستان سره خبرې کوو غوندې چې د ټلیفون کرخه لګي صافي اوسې ولان د دملرو نو کتول شي چیر مزه یې سره اوسې برتي در تر سره لګو او پرمدې موضوع له دوستان سره خبرو ته دوام ورکړو د بی بی سی نړۍ دا وخت کې ساسره اکټوار به خرغلې نن د ماشوم زیګون پر وخت د مایندو پر مړینې باندې خبرې کوو چې څنګه یې مخنیول کېدای شي څه کېدای شي چې مایندې په خوندې ډول ماشوم زیګي وي داسې چې هم ماشوم او هم د دې ژوند په امن کې وي نو لومړی ورزو یو څو نظرونه راخلو چې له پښتونخوا زموږ دوستانو لګل دی او بیا بل تاسو سره خبرو ته درشو بي سهولياتو د نشټوالي سره دویمه مهمه وجہ دا هم ده مونږ خرونو ته داسې لارې نه لرو کچر ته مونږ خپل مریض هسپتالونو ته ورو د زمونږ لارې ګذرې ډېرې خرابې وي او نه هم مونږ په اسانه باندې سفر کولی شو په دې باندې تکیه وکړو چې ځا الله به خیر کی ټیک تک کله ورته خو ماشومان په کور کې پیدا شي کله چې هسپتالونو طرف ته ځو نو مشکلات راته ډېر وي د هزو د مړونو واقعات په کلو کې ځکه کیږي چې هلته طبي سهولیات نه وي په هر چانه مخ کې حکومت ته پکار دی په هر کلی کې هر سیمه کې ډینسپنسری خلاصه کی هسپتالونه خلاص کی داسې چې کیسه چې رزي خزه فوري تور باندې هسپتال ته سان باندې تلای شي نو د کرخه دا غاړه خوست ورزو د ته محاصل عبد الوهید وصال د انټرنیټ لاره سره دی وصال صاحب د زیګون پر وخت د مایندو د مړینی په مخنیوي کې سړی څه کولای شي ک په یو دوه درې څلورې راتوي لطفاً مننه صفای صاحب سلامونه تاسو ته او ټولې لیدونکو ته مخکې لدې چې زه ستاسو په خصنه ته ځواب درکم غواړم چې په لنډ ډول د مور او د ماشوم په مړینه باندې لکه څه وغږیږم ډېر په لنډ ډول کچیرته موږ او تاسو وګورو یا اصل خبره موږ او تاسو وګورو چې تر اوسه هم زموږ په سیمه کې شتون لري یا موجودیت لري په خاص ډول د غصونز چې په ډېرې لرو پراتو سیمو یا ولسوالیو کې ده موش تردام کړي د امور او د مشوم د فائدایښت په دې باندې نه فوی وجودي سړول موج هغه رژیم یا هغه څه چې دوی به ترلاسه کړي سړول ترلاسه کولای شو نو موج پلانډول کزه تاسو ته وایم چې بعضی قرانه یا د دوی خواندان یا سړی کولای شي چې د خزي سره د دوی د پرګنسي نو ورسره د نیټه په پرکېدو کې مرسته وکړي سړول په وخت باندې د دوی رښتون ته انتقال دی همدار از کله چې دوی مشوم فارقیت باندې دوی ته غذایی رژیم دی چې باید دوی ترلاسه کړي ځکه هر هغه څه چې مشوم ته ضروری دی چې باید د مور په ناس کې ترلاسه کړي دوی هغه هغه ورته تطبیق کړي او ورکړل شي کاوري وي همدار از د فارک لري وي د نورو طریقو لري دوی باید هغه ترلاسه کړي همدار از متاسفانه من دې ډېر وخت نه غواړي چې دوی دې ژر ژر مشومان نړۍ ته راوړي یعنی دوی باندې ډېر فوکس یا فشار چې وي د خوند لوري وي چې په دوی باندې ځکه خوند غواړي ترسو دوی زیات اولادونه پاینده کولري نو دا هم یو سړي چې د
مشوم او د مور پمړینه باندې پورا تاثیر اچولای شي. نو د خواندان یا سړی کولای شي ترڅو دغه یو سوټ کی چې ما یاد کړل په دغه باندې فوکس وکړي. مهمه خبره هم دغه چې باید دوی د تیب له نظر کې وګورو. دوی باید درې یا څلور کاله وروسته مشومان نړۍ ته راوړي یا تولد وکړي. نو ډېرې فشار د خواندان لوري په خپل مرمنو باندې چې دوی هر کال چې دا د طب له نظر ډیره خطرناک ټکل شوی دا ځکه هر هغه څه چې د مشوم لپاره ضروری دي چې باید دوی ترلاسه کړي. نو هر کال دغه د مشوم او د مور مړینې سبب هم کېدل شي او هر هغه څه چې دوی فائنډ اک ور سره مخ کیږي هم هغه د دوی خپل کورمودان وسالته به ژوندۍ وسې چې خبرونه کړي سره وغه کېدل. لټونلی شبکو هم ستاسو سره نظرونه راخلو. لمړی سایما سیدی خوای باید مندي عمومي ډاکټر ته وروستل شي او د بدن عمومي معاینه وشي. د مول لپاره باید د روغتیایي مرستو تابعه وشي. په تیر بیا په کلو کې د ډاکترانو او قابلو روزل او ورته د سم کاري چاپیریال برابرول ډیر مهم دي. فرید مومند بیا لیکي په کم عمر کې ننجونو ودونه دي باندې روغتیایي اسانتیاوې دي زیات شي او د عامه پوهاوي پروګرامونه دي جوړ شي. او حکمت الله احمد بیا نظر لري وایي لاملونه یې په ګډ ژوند نه پوهېدل دي. د ښځې او سړي یا د خلکو روغتیایي چارې دي وایي جدي الټرنې نیول کې په افغانستان او پښتونخوا کې او پروختي برخه کې وایي د امکاناتو نشتون په تیر بیا په ولسوالۍ او کلو کې دی دغه ویلا ملونه دي. ورزو په هلمند کې شبنم الکوزی ته شبنم جان په ټلیفون را سره ده. شبنم جان فکر کوي که په افغانستان کې خلک کله چې غواړي اولاد ولري د کورنۍ پلانولو مرکز ته لاړ شي او سم د اولاد پر دلودو مندواری ګټو او توانونو ایزان پوکړي نو د مور او ماشوم د مړینې شمیر به کم شي او کنه؟ و پښتانه مې دا د ملک په افغانستان کې چې کله ښځه او مېړه تصمیم نیسي چې ماشوم ولري که دوی د کورنۍ پلانولو یا فاميلي پلانینګ هغه دفتر ته لاړ شي مرکز ته لاړ شي یو هلته یې د مېندوارۍ په ګټو تاوانونو د هغې په لګښت په هر څه باندې ځان پوه کړي نو امکان لري چې امکان شته چې د مور او ماشوم د مړینې شمېر په افغانستان او پاکستان کې کم شي؟ بلې دقیقه اصلا هیڅ مشکل دا ودی چې په دې کې افغانستان او یا هم پاکستان د درې نړۍ مملکو کې خدای انده پر مختص پر حال دی. دلته د شرطو او ارزښتونو چې باید پام کې ونیول شي چې په مدوري په وخت کې کوم ارزښتونه دی لري چې ان باید چې متوجه او چې خاوندې او څنګه چې عملي له مننن چې دا کوچنی او سفر د کیږي به باید دا مکمل ولري او باید په هر میاشت او یا په هر دوه هفته کې دې کې تاسو نه هم کوچنی څه خبرې اواز لري هم د شي چې د وجود مقاومت خبرې اګاو شي نو دوی ته ډېر اړین دي هم میرې ته هم مهمن دي چې په هر میاشت کې صحیح مرکزو ته واشي او خپل د کوچنی خپل اموال او خپل اخلي او که دا چې دا پروسس انداز دوام ولري نو دا که هم د مرشتن چوری او هم دا کوچنی ځن چوری او هم په افغانستان کې ټول شته د نن کې مې به هم کوچنیان یې مایو ته مې سره چې بیا هم او د یو بل پښتنه ودا کوله هغه د چې په افغانستان کې په همدغه هلمند کې خزي کولای شي چې خپل میړه سره مخکې دی چې دوی د اولاد تصمیم ونیسي. په دې باندې خبرې وکړي چې مثلا زه نه غواړم هر کال پرله پسې ماشوم ولرم یا نه غواړم چې په شل کلنۍ کې د اولاد ولرم یا غواړم چې د مېندوارۍ په وخت له ډاکټر سره وګورم. دغه امکان شته خزي دا جرأت کوي یا اجازه ورکول کیږي یا کولای شي چې خپل کورنۍ سره په دې مسایلو باندې وغږیږي؟ څو د ساده موږ د بدای جواب کوم چې کډیره هدا د تاسو خپل دا خبرې د یو مدنا یا د څه څه لاس کې هم دي زیات اړه لري چې سړی په څه معنا یو څه کولای شي چې یعنی دا د شو د څه د څه په وخت هم ولې او کار هغه حق نه پدا چې دا په شاعت یا کوم کسان چې وکړ څه واټ کړی وکړ په د مېرمن دا ماین پنځو ته ډیر متوجي او څه ورته شي او یعنی دوی حق لري په پدایي کې لري چې هغه پدایي ځای کې سوات مې او یا هم شي مختلفه دي نه کوي چې
فقط غواړي په جنډه ته دی او چې موږ نه هم یعنی غواړي چې باندې څه څه لري ډېر مننه چې څه دې پرې نشي دا وتاړي او فقط یو مېړه او فقط کور دی ودان شبنم جانې په پکتیکا کې ډاکټر حنیف حیران را سره دی. ډاکټر صاحب د شرم خبره یو څه یادېږي زموږ په سیمو کې شرم زموږ خلکو ته څومره لوی غم جوړ کړی دی چې اله پر مندواري خبره مکه و چې شرم دی لخذ سره پر ماشوم مغږیږي چې شرم دی میړه ته دمه وایي چې زه پر لپسې اولاد نه غواړم چې شرم دی دا څومره غټ مشکل دی ډېر په لنډو لطفاً ډېر په لنډو چې وخت کم دی. زه هم په خپل وار تاسو ته درنو اوریدونکو ته سلامونه وایم. دا خبره واقعیت لري د کې شک نشته چې په خصوصا په کلیوالو سیمو کې چې خاوند او خځه حتی په خپل منځ کې خبرې نشي سره کولای بیا د اولاد لپاره د اولاد راتلونکي لپاره داسې یو پلان جوړول مخکې له زیږون څخه پریکړه کول په کلیوالو سیمو کې خدای زه بيخي ناممکنه ګڼم. لکه مخکې چې اوریدونکو نظرونه پرې ورکړل وجه دا غوښته چې عامه پوهاوی بيخي کم ده عامه پوهاوی مرکزونه بيخي نشته یا بيخي په نشتی حساب دي البته که څوک تر هغه پر دي تر چې هی مرکزه پوري اول خدای نشي بیا کوم مودان حیران څه ډېر مننه ژوند دې وسیوبه چې ډېر وخت کم دی نو خبرونه مو هم دومره ولټول لیدونکو مننه چې خبرونه کې برخه لاسر واخسه او را سره وغږیدل په همدې باندې پر رادیو کې هم از موږ هم کارن غږیږي نو د اوس لپاره هر چی شي آرام او خوشاله او خوندي وسی خو وخت